دا جنوبی وزیرستان د کونکو په ډیره اسماعیل خان کې دوه ورځنۍ کتاب میله جوړه کړې چې مقصد یې د زده کونکو توجه بیرته کتابونو طرف ته راوستل دي. موږ کوشش دغه و چې مطلب وړکې ته اسټوډنټس ته د مطلب کتابو په باره شه پته ولګي د کتاب ور خپل کو کتاب ور ونسي نه کېل دغه واچنه چې په غیر ضروري سرګرمۍ شه دغه ملوث وي. کتاب میله ته راغلي زده کونکي دا انټرنیټ په ځای په کتابونو کې مطالعه آسانه شماري. انټرنیټ دا نقصان دی چې پاشه اډ درو چې مشتا او مشتا اتھنټک شای پانه کې نبی لکه مطلب اکثر دغه تصویرونو کو یغنه یو کمپایل کو بک او دغه په نت باندې ورکو نو په هارد شي میرا اتھنټک وی یو رجسٹر شودا شاین مشتا ملاویږي او په داتا په بک فیر شي په شغه باندې او میجا یې په شان دا سره ویلای شي میجا پوینټ اوټ کا وای شي په شي مارکینګ کا وای شي په هایلایټیشن هم په شي کا وای شي که تو بیو ملګر راځي در سره شي یو خو سړی د ریډینګ ادا جوړ شي نر ا سافټ چې کیم ته ریډینګ وکي او کیم ته د بک ولا ریډینګ وکي پتا ګډر فار تای نو هغه ته تو پلوس کې وی ته په باندې چې کیم ته پلټ اوټ کا وای شي درتا نشان درته په لگا وای شي نو په صاف کې هغه شای بیانې وی کتابونو شوق لرون کی لپاره دغه جوړه شوه میلا یو نعمت ته او دغه شان میلا جوړولو سره د کتاب کلتور بیل تر واستو کې هم رسته کوي. ودود مسعود، مشرق ٹی وی، ڈیرا اسماعیل خان.